علیکم مینوالو زیم ستاسو رور ستاسو مرګره باسط خان په پروگرام باسط خان اپیشل کې نن یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نننی پروگرام زموږ د جندل ټرین حوالې سره دی. پروگرام کې زموږ سره یو خوږ ماشوم چې کوم سهیل نومې دی او هغه د عمر په لحاظ ډېر کم دی خو پوهه ډېره زیاته لري. اول کلاس کې سبق کوي خو د هغې اندازه به تاسو د هغې د حافظې نه وکړئ چې هغه ته کوم نظمونه او کومې غزلې یادې دي نو هغه به موږ ته ډالۍ کوي. نو ورځو سهیل صاحب ته سهیل پروګرام کې به راته سوی نظم راته ووایه. ښځې چې کینی مشورې جوړې کړي، په لږ ساعت کې نسبونه شجرې جوړې کړي، او په زړې خپلوي کې را تازه نوې رشتې جوړې کړي، د یو بل نه د پوښتنه کوي په تفصیل باندې، او خبرې جوړې په ماضي او مستقبل باندې، ثبوت پیش کوي په خپل فکر په دلیل باندې. هر څه په ژبه راولي، ونه پرېږدي او خیره بدله نه پرېږدي. اسکر دی وس څنګه دی په لاره شي تللی او که نو نظرې څنګه دی څوک د لرې پېژانتی شي او که نو او ستا اسکر زما د اسکر د پلار خوږ یار تېر شوی او پوره 25 کاله زموږ د کور په لار تېر شوی و وایي په مشر زوی به یې پیډیان راتلی سم شی که نو اوس شوګر یې کم شی که نو وایي خپلې ښځې دی اوس واغست او ډچ موبایل د دوو کالو زوی دی ورکړو هغه کچ موبایل شپه ورځې ګوري بیخي ګاټې کړو وچ موبایل وایي موږ ته نش نشته هغې ته او هر څه پوره دي او بې نیټې مرمه دغه داغونه مې په زړه پوره دي او وایي دا چې کړېږم نو دا چې کړېږم نو د کور بندیانو ماته کړم او لیرونو تنګه کړم په ژوند نیوریانو ماته کړم وایي بس ته خورې دا وایي بس وای بس سهیل دا قصیده ختمولو نه دي او دا د لیکلو نه دي او دا په شعرونو کې د دومره بندولو نه دي وای سهیل هلته هر چا ته خپل ځان ښه ښکاري او د ګټې په لحاظ تاوان ښه ښکاري. ډېر ښه دی سهیل. او بل چې کوم تا هغه زه به نه لیونی کېږم د هغې کرا ته لږ ډالۍ کې نو ډېر بخې زه به نه لیونی کېږم چې چار چاپیره لیونی دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځان ځاني ده خپل وخت دا لیونی خپل پر هر غواړي خپل پر هر اوسي دونه ولي جهان کې ان تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم چې دړون فقیر کچکول ته دا داسې غلی غلی ناسم لکه سپی چې لکه ناسي چې تلو ته د قصاب په تخانه کې کچکول نه روپۍ را شي د کچکول نه راحتا شي زه یې لاسې کم راګیری کم بیا زر جوب کې خوندي کم کله کله ګورم شا ته اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم ویم ښه شوه نن خوښ شوه د روزۍ وعده پوره شوه او د شپې چې کله سمرم دا غم را سره مل شي هسې نه چې لاس رانه پرېږدي بیا خوله څنګه وازم دړون فقیر کچکول ته دغه سوچ کوم یاریږم زه به نه لیونی کېږم چې د وخت دا دوه غټان دي د غریب په وینو پای د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وڅکي بیا احرام د ځان نه تاو کې لاړ شي کعبې ته ستا د خوب د بیره او ځې ته هلته تاو شي را تاو شي بیا په کاڼې شونډې کېږدي بیا په کاڼې شیطان ولي دی بیا په دا خاطر معاف کړي دی بیا نور هم معتبر شي دی بیا نور هم زورور شي دی بیا نور هم مټور شي په ما زور کوي زورېږم ته به نه لیونی لري ما ته پته ده چې نور بدن کې وینه نشتی د خونخار مرغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی او ساسکی ساسکی په مورګو په مزه مزه سسیږي او زما تنده زیاتیږي د سر په بدله ده چې ورځم نو مړ کېږم نور تلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم چې زما ور کوټه زوی او لاړ شهید شو شین توتی شو مبارک شو مبارک او جنتی شو جنتی زما سپیلو سپینه ګیره پولی شو نور بچی تیار دی درم سات لروانیږي د دې دکان چلیږي نور بچی تیار دی درم سات لروانیږي د دې دکان چلیږي د شراب ګټ حرام دی د ساينس سرپری د پښتو خبرې واورا د ساينس سرپری د جذبو خبرې واورا کاکا نه وی بابا نه وی یاران نه وی خپلوان نه وی
د چا په در کې کینم زه چا در ته خپل یم ستا خپل سم پادات زما خپل سم پادات زما ستا په شر کې چا بل سم پادات تم پو زم پو تم غلی زم غلی ډېره مهرباني سویل چې دی نو د عمر لحاظ سره ډېر ماشوم او ډېر پوهه لري همدا ماشوم چې دی د نورو ماشومانو لپاره ډېر د عبرت سبب هم جوړېږي ځکه چې دا په اول کلاس کې سبق وایو د حافظې تور تاسو د دې دا شعرونه او دا نظمونه غزل تاسو واورېدو په دومره عمر کې دا یادول ډېر مشکل دي خو که چېرته په تعلیمي معیار کې هم دا خپل کوشش وکړي او نو دا به په مستقبل کې یو ښکلی نوم هم پیدا کړي او یو ډېر ښه پوزیشن به هم جوړ کړي نننۍ خپرونه زموږ ترسره کیږي خپل ورور باسط خان په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چېرته هم چې ښاد آباد او بریالي اوسئ د الله په امان